بدل شد. بسیار ناامید کننده بود، چون ما فکر می‌کردیم نظر به دغدغه‌ها و گپ‌ها و گفتارهایی که گفته شده بود که یعنی حکومت امارات اسلامی اجازه تحصیل و تعلیم، حتی اجازه وظیفه، کار، هیچ چیز برای خانم‌ها دادن نمیشه، چون این قسم به گوش‌های ما قبول پر شده بود. اما نظر به گفتارهایی که رئیس صاحب بر ما گفتن، باور یقینی که بر ما دادن و امیدواری‌هایی که بر ما دادن و امروز این محفلی را که بر ما اجازه دادن طبقه اوناست، یعنی ما بسیار خودسند هستیم. دوی همداراز ټینګار کوو که چیرې اړتیا پیدا شوه چمتو دي چې له حکومت سره په وړیا او یا هم په افتخاري توګه کار وکړي او د نجونو او هلکانو د ټولګیو له بېلېدو څخه یې خوښي وښوده او وی ویل چې له دې وړاندې ګډ درسي سیستم ته ډېرو کورنیو خپل اولادونه نه پرېښودل. این فیصله یک فیصله بسیار نیک و بجا است، به خاطر که ما شاهد هستیم که بعض فامیلان برای که دخترها و پسرها یک جای هستند، حتی مانع تحصیل دخترهایشان میشدند. دغه مراسمو کې د وینا پر مهال د سمنګانو ولایت د لوړو زده کړو مؤسسې رئیس وویل چې اسلامي امارت په پوهنتونونو کې تعلیم یافته میرمنو ته به ځانګړی ارزښت او درناوی ورکوي. امارت اسلامی افغانستان همچون بزرگترین امارت اسلامی افغانستان همچون بزرگترین ارزش برای زن قائل است. تا هنوز اداره امارت اسلامی افغانستان هیچ زنی را از هیچ اداره منفرد نکرده. د سمنګانو ولایت د لوړو زده کړو مؤسسې مسؤلین وایي چې سږ کال یې له بېلابېلو برخو څخه 1588 زده کړیالانو ته د فراغت سندونه ورکړي او همداراز یې د کانکور ازموینې له لارې 1170 تنه د هېواد له بېلابېلو ولایتونو څخه نوموړي مؤسسې ته جذب کړي چې نږدې